په غزل کې د قیته ډېره خوږه ده، نن ویل ستا نامه ډېره خوږه ده. ملکنډ د غرونو حسن جنتي دی او د سوات د سیند اوبه ډېره خوږه ده. کیدای شي په دې بل قدم سکون وي، زندګۍ راځه یو دوه قدمه نور ځو. السلام علیکم، نیکې هیلې احترامات. نن بیا مونږ یو ځل ادبي خپرونه را جوړه کړې ده، نو د ملګرو سره سره سمیع خاکسار صاحب را سره هم دی، د ده نه به نوې نوې غزلې اورو. په غزل کې د قیته ډېره خوږه ده، نن ویل ستا نامه ډېره خوږه ده. په غزل کې د قیته ډېره خوږه ده، نن ویل ستا نامه ډېره خوږه ده. ملکنډ د غرونو حسن جنتي دی او د سوات د سیند اوبه ډېره خوږه ده. سخت چې خوږ د پیغلتوب د یارانې نه، سخت چې خوږ د پیغلتوب د یارانې نه، که هر څه نه یارانه ډېره خوږه ده. داسې ښکاري مونږ پردي وطن کې اوسو، داسې ښکاري مونږ پردي وطن کې اوسو، یا زمونږ په سر پیسه ډېره خوږه ده. په مسجد نبوي کې مې جانان دی، په مسجد نبوي کې مې جانان دی، د حرم شریف کعبه ډېره خوږه ده. د بابا د لاس امسا ده په ما ګرانه، د بابا د لاس امسا ده په ما ګرانه، د ابۍ د خولې قصه ډېره خوږه ده. لور زړګی دی او ورېره خو د سر تاج دی. مامې لور زړګی دی او ورېره خو د سر تاج دی، او یقین وکه خورزه ډېره خوږه ده. ای خاکساره څومره تریخې بیختې وځه، ای خاکساره څومره تریخې بیختې وځه، رهبار وویل هغه ډېره خوږه ده. په غزل کې د قیته ډېره خوږه ده، نن ویل ستا نامه ډېره خوږه ده. ملکنډ د غرونو حسن جنتي دی او د سوات د سیند اوبه ډېره خوږه ده. سخت چې خوږ د پیغلتوب د یارانې نه، که هر څه نه یارانه ډېره خوږه ده. داسې ښکاري مونږ پردي وطن کې اوسو، یا زمونږ په سر پیسه ډېره خوږه ده. په مسجد نبوي کې مې جانان دی، د حرم شریف کعبه ډېره خوږه ده. د بابا د لاس امسا ده په ما ګرانه، د ابۍ د خولې قصه ډېره خوږه ده. لور زړګی دی او ورېره خو د سر تاج دی، او یقین وکه خورزه ډېره خوږه ده. ای خاکساره څومره تریخې بیختې وځه، رهبار وویل هغه ډېره خوږه ده. خاکساره تا چې په هغه تېره ویډیو کې د 1000 روپو هغه غزل ویلی دا وویلی، نو دا رما مې په فرمایش باندې موږ خو دا په تېر پروګرام کې ویلی وو، خو شاعري چېرته هم نه زړېږي. شاعري چې د یو شاعر لیکنه یي که دا 100 کاله وځي هم دا نه وي، نو شاعري چېرته هم نه زړېږي. د ما مې په فرمایش باندې تاسو ټولو مینهوالو ته اورېدونکو ته دا غزل ډالۍ چې یو چا چغې وهلې چې اجل په 1000 روپۍ، یو چا چغې وهلې چې اجل په 1000 روپۍ، نو رادې شي که غواړي څوک وجل په 1000 روپۍ. پنجاب کې هر یو تن په 25 ایر به 6 کروړه، پښتون د پېښور او د کابل په 1000 روپۍ. پنجاب کې هر یو تن په 25 ایر به 6 کروړه، پښتون د پېښور او د کابل په 1000 روپۍ. نکاح چې کله ګران شولو زنا نرخ راغوزار کو، شو یو په 18.5 لکه شو بل په 1000 روپۍ. 2.5 لکه مې ورکړلې په میاشت کې چې ما ووې، قتل کوه په 600 خندل په 1000 روپۍ. افسوس دی مونږه داسې شرانګیز وطن کې اوسو، کالتوس دی په اتیا باندې او ګل په 1000 روپۍ. افسوس دی مونږه داسې شرانګیز وطن کې اوسو، کالتوس دی په اتیا باندې او ګل په 1000 روپۍ. هغه په بل مینه شوه مخ پټ راغله خاکسار لا، هغه په بل مینه شوه مخ پټ راغله خاکسار لا، ویلې رالولې که غزل په 1000 روپۍ، نو رادې شي که غواړي څوک وجل په 1000 روپۍ. یو چا چغې وهلې چې اجل په 1000 روپۍ، نو رادې شي که غواړي څوک وجل په 1000 روپۍ. پنجاب کې هر یو تن په 25 شیر به 6 کروړه،
پښتون د پیښور او د کابل په 1000 روپۍ نکاح چې کله ګران شولو زنا نرخ راغوزار کو شو یو په 13.5 لکه شو بل په 1000 روپۍ 2.5 لکه مې ورکړلې په میاشت کې چې ما ووې قتل کوه په 600 خندل په 1000 روپۍ افسوس دی مونږه داسې شرانګیز وطن کې اوسو کالتوس دی په اتیا باندې او ګل په 1000 روپۍ هغه په بل مینه شوه مخ پټ راغله خاکسار لا ویلې راله ولیکه غزل په 1000 روپۍ ویلې ناڅاپي ووایه ماله شاعري ارمان دی چې وتلې مې د خیاله شاعري ویلې ناڅاپي ووایه ماله شاعري ارمان دی چې وتلې مې د خیاله شاعري ته په ځمکه ناسته وې خندل به دې ستا یاد دي خندل به دې ستا یاد دي او ما پتا کوله به د ټاله شاعري ته په ځمکه ناسته وې خندل به دې ستا یاد دي او ما پتا کوله به د ټاله شاعري زار شم پیغلتوب نه ته وې مینې ته لیواله زار شم پیغلتوب نه ته وې مینې ته لیواله ځوانۍ راته خندل به و خوشحاله شاعري بل ته چې واده شوې زما زړه نه مستي لاړه بل دا دې چاته خصوصي ډالۍ بل ته چې واده شوې زما زړه نه مستي لاړه ما پریخي و قسم دې بلها کاله شاعري وس به د دیدنو کم موده پسې راغلې وس به د دیدنو کم موده پسې راغلې خاکسار به بیا شروع کمه بېګاله شاعري ارمان دې چې وتلې مې د خیاله شاعري هغې باندې ځوانه کې د ځوانۍ راختې دي هغې باندې ځوانه کې د ځوانۍ راختې دي په زړه باندې مې 140 خولۍ راختې دي په سپین مخ کې جانانه دا ستا سرې شونډې ځلیږي په بوټي د ګلاب کې سرې غوټۍ راختې دي جړلې ما تپوسو کو د حد نه زیات خفه شوم جړلې ما تپوسو کو د حد نه زیات خفه شوم دوه بنې په ښایسته ښکلې جینۍ راختې دي خاپیري په چغه چغه ستا د حسن ترانې وی خاپیري په چغه چغه ستا د حسن ترانې وی کوی کاپ نه د غره سر ته خاپیرۍ راختې دي شوه مورې پې شکمنه چې د ده په چا میینه اکرامه شوه مورې پې شکمنه چې د ده په چا میینه بېګا یې د بړستنې نه سلګۍ راختې دي ویلې چې خاکساره تر څو مونږه به جدا یو ویلې چې خاکساره تر څو مونږه به جدا یو جړلې زموږ زړونه تر مرۍ راختې دي په زړه باندې مې 140 خولۍ راختې دي شوه مورې پې شکمنه چې د ده په چا میینه بېګا یې د بړستنې نه سلګۍ راختې دي لږ رقیب لږ مې اغیار زړه دردولی ما له ډېر د مینې یار زړه دردولی ته خبرې د وفا ډکه هستي ده پتا څومره ستا د پلار زړه دردولی نن ویلې داسې مه وایه ښه بدي نن ویلې داسې مه وایه ښه بدي د بدرنګو یو سبق زړه له پوره و ما له ښکلو سوسووار زړه دردولی پس د مرګه لاسوچت را پسې نه کې پس د مرګه لاسوچت را پسې نه کې په ژوند ډېر دې د خاکسار زړه دردولی ما له ډېر د مینې یار زړه دردولی پس د مرګه لاسوچت را پسې نه کې په ژوند ډېر دې د خاکسار زړه دردولی ما له ډېر د مینې یار زړه دردولی نن ویلې داسې مه وایه ښه بدي مونږ له یو شان انتظار زړه دردولی قد غزل قامت غزل سینا غزل او هار غزل رنگ غزل غرور غزل اقرار غزل انکار غزل وقت پیغلتوب ځواني غزل شوخ سنگار غزل زړه غزل درزا غزل تادي غزل تلوار غزل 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 مستی غزل خمار غزل شب غزل شب ما درته